دا سونه خیر راغلی دی دا و ټنډی در دا زې پر ډک سوي کو جک ټنل تاراس او تایسی کی ختم سوي دی په تاراس تایسی کی شو سوي په تاراس او کنوي کی پر سوي ابارانو یا یو پلا په 2022 بدل کړه اوس یې ډیر بدل یا 22 کې دوه لکه اوس یې بدل کړه دا کوجک ټونل ہے یہاں پہ بارشوں کی وجہ سے سارا مٹی سے بھر گیا یہ اوپر سے یہ مٹی آ گئی ہے دیکھو یہ اوپر کی طرف سے مٹی آئی ہے نیچے دیکھو سارا راستہ بند ہو گیا نایت خان تا سوای پدا بارکی دا بارا نو بارکی تا سوال تال چو کال کیش یو نیو سول کال ریکاری ما زکی بدل لکل شیدی بدلی کلی خطا یو سو شل کال خمشتی رازو او یو سو شل کال یو نیو سول کال بدلی کلی یا یو سو شل کال خود سو بارانو نسی بخواه ایدقی بارانو نکی دل کسنگو بس ما سل کال پراس وزکیش وزانو ایتنگوی بخواه ایدقی لکه گر سمندر وا او که سمندر چمو مڅون چنی نه که سرلنکا چمو هغه مړه پکشته کی مړه پکشته کی خو ان دی پرې سو بډی دی که سړی پکشته یا خدای دی بډی کی چمو نه در په دار ته ژوند بولاره ته نن سه ونی نه نیم سه پټه ورسه نه نیم سه ولونه یی کلی په پنځه سه بیا ګول کی ښا نه نیم سه ولانه یی کلی مرګ دی ونه تا زه دی وکم ښا زر پټ سی علاقه دا به خراب علاقه بس دې باندې دې وځه خو هغه دې تکسا د پلوان دغه په دې چې دا د غداک دې تکسا ای دا مخ مخ ماندګه د پر شو سوې دي او دا به دې تکي څو وګرځو ګرځي راو کاږي یار خصفه غوشي دې څنګه د لړلې دغه دا موږ شباب برابر سوې ده دا اوغ پول یې مات کړی دی وینې دا لوړ ډنګه نه ده دا ډنګه یې ماته کړې ده دغه ډنګه خو تېر هغلې وه دا ډنګه وه موږ تهسې په ډنګه باندې راشو کېدو ستا په یاد دا ډنګه ماته سوې ده اوغه منده دی راغلی میان خبر دلته کا خراب سوې اوس به دې بلته ډنګه وراچي ای ورور اخواته چی سوې دي الله پاک بس دا ترتیب د الله پاک دی رقم اراده یې پکې کړو ڈانگا
اجي تسدي فوقها.